هلک چې راځي په خپله چې زه دا واده کوم نو هغه یې کولی شي. که اوس دلته څوک دا تپوس وکړي چې ولې هلک دپاره ولي لازم نه دی او جنۍ دپاره لازم دی او دا خو د جنۍ سره ظلم نه دی؟ جنۍ عقل کمي او دا خبره چا کړې چې عقل یې کمي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې. عقل یې کمي، جنۍ نه پوهېږي چې زما خیر په څه کې ده او شر په څه کې ده، او په معمولي خبرو باندې دوکه کېږي. او ډېرې جنکۍ داسې شتي چې د کورونو نه تښتېدلي، خپل پلار نیکه رونه خاندان یې شرمولی دی او اوس هغوی هم خفه دي ځکه چې هغه کم باغونه چې ورته هغه جوړ کړي وو، کمې خبرې ورته هغه کړې وه، که اوس هېڅوک نشتي. د نقصان هله وشو چې کله پکې سړی نه و، چې کله پکې سړی نه و. هر چې سړي دي نو سړي دی چې بهر ګرځي را ګرځي، هغه کور هم لیدلی دی، هغه خاندان هم لیدلی دی، نو خبر دی. او جنۍ کور کې د نه څه خبر دی چې دا هلک څنګه دی، د کردار څنګه دی، د لمونځ اودس کوي که نه کوي، پلار یې څه دی، رور یې څه دی که نه. نو دا فیصله د شریعت عین د انصاف او د عدل فیصله ده. هلک دپاره د ولي اجازت لازم نه دی. والله اعلم.